په پیښور کې د لارو کوڅو په شوکو کې اضافه شوې ده او روزانه په بنیاد د وسلې په زور د موبایل او پیسو غستو پیښه را مخې ته کیږي. د ګلبهار پولیس سټیشن په ادونو جاوید ټاون کې په رڼا ورځ د وسلې په زور د یو تن موبایل او نقد پیسې اغستې شوې دي. د پیښې سی سی ټی وی فوټیج هم مخې ته راغلی دی. په ویډیو کې لیدلی شي چې په رڼا ورځ دوه موټر سایکل سواره د وسلې په زور د یو تن موبایل او نقد پیسې اخلي. په پیښور کې سټریټ کرایم کې اضافه شوې ده او روزانه په بنیاد د وسلې په زور د موبایل او پیسو اغستو پیښې را مخې ته کیږي. د ګلبهار پولیس سټیشن په هدونو جاوید ټاون کې په رڼا ورځ د وسلې په زور د یو تن نه موبایل او نقد پیسې اغستې شوې دي. د پیښې سی سی ټی وی فوټیج هم مخې ته راغلی دی. په ویډیو کې لیدلی شي چې په رڼا ورځ دوه موټر سایکل سواره د وسلې په زور د یو تن نه موبایل او نقد پیسې شوکي.